بسم اللہ الرحمن الرحیم. مختصر الحضور والا سبق نمبر 37 باب الصلاۃ المسافر. دی جنہ مصنف رحمۃ اللہ علیہ دی مسافر والا منز مسائل د تخائی ایچی السفر الذی اغا سفر یتغیر به الاحکام چی دی سرا واجب احکام بدلی گی اغا سفر یہ ہو ایقصد الانسان موضعا انسان دی ودسی جائے ارادہ وکی لار شیو تا بین ہوا بین المقصد مسیرت سلاست ایام چی کم مقصد تا زی آغز پری دی کور زوائی نا دری وریزی مزال جوڑی گی خدا مزال تیز ونا نی مرد بی سیر الابل لکا ووخ بیائی ووخ ولا مزال شلو و مشی الاقدامی یا سڑای پیدل چی پخپو بنی مغا مزال ونا مرد دا ولا معتبر فی دالک بی سیر فی المائی د شیت سفر او مزال کول په بو کې نه دی متبارې او بول بیل رقم مزال وی مخته چې و فرض المسافر عندنا د مسافر سره لکم فرض مونږ د مونږ احنا په مذهب کې په کل صلات رباعیه هر څلو رکعتیز مونږ کې رکعاتان دوه رکعات مونږ بکای صرف د مخام ولا بدرې پاتې وی تر واجب بدرې پاتې د نه کمیږي صرف څلو رکعتیز مونږ دوه رکعتیز ته ګرځي سنت پکی نہ کمی گی ولا تجوز له الزیادۃ علیہما زمونگا مذہب کی دین زیاد کول جائز نہ دی زکہ دا رخصت ترفیہ نہ دا رخصت واجبات صدقۃ تصدق اللہ بی علیکم فقبل صدقته دا اللہ طرف نہ صدقہ دا ودا اللہ صدقہ قبل اول واجب وی فین صلی اربعا کئی سڑی چلو رکعت منز وکو دا خانہ دا خو بیا کدی وکړل وقد قعد فی الثانیه مقدار التشهد په دویم رکعت کې د تحیات عبد الرسول احمد مقدار ناسو اجزاته الرکعتان عن فرضه د دوه رکعت خو دی فرض نه وشل خو بیکار کار یو کوچ سلام په کې مؤخر کړلو وکانت الاخریان له نافله د نور دوی چې ورپسې کو دا بده د پاره نفل وګرځي وإن لم يقعد في الثانية كدويم ركعت كده تحيات تنو ناس مقدار التشهد في ركعتين الاوليين فوال دو رکعتون کې د عبد الرسول مقدار نه مناسب بطلت صلاته منځ ختم شول په نفل باندې بدل شول مخته مسله خی او من خرج مسافرا کم سره چې د خپل کلی نه روان شو مسافر شول سول رکعتین د باغ زین دوه رکعت شروع کی څلو رکعت ول منځ کلا اذا فارق بیوت المصري چې د کلی د شهر او د علاقې ول کورونو نه بس اوزی جدا شي روان شي ولا يزال على حكم المسافر دا سړی به د مسافر په حکم کې وی حتی ينوي الاقامه في بلده 15 يوما فصعدا تر دې پرې چې د اقامت نیت وکړي په یوه کلي کې په یوه شهر کې په یوه علاقې کې 15 ورځې یا 15 نه زیاتې که 15 ناکامې وي 14-13 بیا به مسافر شمرل شي خو که 15 نه زیات نیت یې وکړو فیلزمه الاتمام وی دې باندې لازم د پوره مونځ به کوي مختی فإن والإقامة أقل من ذلك کدا پنځل لسریزو نه کم اقامت نه چرته کی چدل تک ز دیار لسریزو وسما یا دولس نه لم یتم فرامونز بنه کی بلکی نیم بکئی مختی چ و من دخل بلدن کی سړی وی کلی تلاړ وی لکی ته شهر تلاړ ولم ینوی ای یقیم فی 15 یوما پنځل لسریزو اقامت نه خو نه وکړه خو بس ما زی پته کی دو پته کی دو او دا بیلو و این می یقول زن غدن اخرج سبات سم یاری یل او بعد غدن سبب اخرج ان شاء الله وزما پاندی کی ربن ټیم تیر دو میاشت خو خط پرې گدا حتی بقیا علی ذلک سینین سو کال ال تکی پات شو پد تلو تلو کی سبا سم نن سم یری خطا شم بیگا میر چې زما خو بیا رته مسله پی خشوله په دی حالت کې دا سړی مسافر شمرل شي زکه دی د اقامت نیت نه دی کړي سول رکعتین دوا رکعت منځ بکیا غمن چې کوم څلو رکعت ولوی